سامو زیاده دا چه شده دا بس الحمدلله دا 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 کمندویانو یو تیاره دا نو دا سرخه که تیاره دا گوره دا سرخونه یدی دا دا با دلتا چاپا والی و نو بیا قرار بیغم پر مجایدینو بانی دی هم بمبار که ویار بیا پا دا خوشناک کجود سان با دی که مانا دا سین شایستا بکش بسته ده چه آغا داغه که بمبار که یعنی ویشتل که و داغه گوره داغه چی دی داغه دا اوان دا پاره دی بس دلتا اوان ورمیر جی بیا پا اوتمات بانی خپل گوره آغا بل که دی آل تمایش دی ور بیا دلتا سرپوش پسی ور جی نو بیا داغه که دونه چی دی خپل پا اوتماتیک داول سر گوره دا بیا پا اوتماتیک داول سر خپل داغه پسی ریلا که دا اوان او بس پر آغا سر ورو دری کرار دا آغا مرموی پسی را خطا که اوان خود دیر اساس دی بیا گوله مال تا پرتا دا زمور سر آر بیا نو بیا کرار بیا دا آغا راولی جی پر مجایدینو بانی پتاوی جی سر اخلاص شو او دی خواه تا بیا غط کمرال لری دی خواه شان او تا دی خواه تا راسو دا گوره دا کمرال دا وینیا دا وینیا مانا دا کمره پا زیرا دا مجایدین پیدا کی یا پر کم زی چواره کی اغا دا کمره کی برمال میر واو یوا کمره نده یوا داغه ده دا غط کمره ده یوا داغه ده یوا داغه ده یوا داغه ده وینیا او دا ده وینیا او داغه ده دلتا پر سر بانیم گوره دا شیم لری وینیا دا بیا اغا دا دوی دا کمپیوتر سر دا یار دا پار شیدی او دی بغلتم دا شان گوره دا ایسیانی و دا شان لری دا خیر سر وینیا دا بس دا بیا کیدونه دی د پایو د دی او دا سرخونه دی دا خپل سرخونه دی ګور دا دا سنتي که سرخونه پر اساس ونه دا شری او غټ ډیر مهم شام بکشه کی دا شان دی اربه ګور دا دا الحمدلله الله تعالی د مجاهدینو لاس ته ور بستر نو بیا به د خیر سره ګورو که خیر وار بیا شان ان شاء الله دې سره بیا مجاهدین نوی نوی تخنیکات او نوی نوی شان خیر پاله کی دا استفاده زنی کوي سی خیر اسید الله دې خیر ده دا په کومه علاقه کې دا دغه وخت سي بس دا څنګه ګرم سیل